و بیان کله تاسو ته وای وای په قبر کې بدر نه د تقلید تپوس کیږي نو تو ورته وای قبر کیم کیږي حشر کیم کیږي قبر کې داسی کیږي کله چې مړې قبر کې کی خودلې شي کافری یا وبیوی نو چې د په سوال او جواب کې بنشي نو چې بنشي ملائکه به ورته وای لا دریتا ولا تلیتا دا د بخاری حدیث دی او دلته د بخاری حاشیه ده حاشیه کې لیکي لا دریتا د قسطلانی حاشیه ده په بخاری کې پدې همدا حدیث بخاری کې راوړوه او پدې څنګه کې حاشیه ده حاشیه کې وای لا دریتا نه مقلد وی لا دریتا نه مجتهد وی ولا تلیتا نه مقلد وی دا د تقلید ته پوس قبر کې شو قبر کې تپوس وکړو السلام علیکم ورحمت الله محترم ورونو د دې مولا خبرې تاسو واورېدلې منګ دې ملګرو مسلمان ملګرو ته ویو چې ګوره دغه سیمولیان د گمراهۍ اکندې طرف ته مکش کوي نعوذ بالله داسې نشي چې سبا دا دعوه وکړي چې امام ابو حنیفه رحمه الله هم پیغمبرو ځکه نږدې دي ورته دغه مولا یو بیان تاسو واورئ هغه کې وایي چې د امام ابو حنیفه رحمه الله ذکر تورات زبور انجیل قرآن حدیث دې ټولو کې موجود دی نو نعوذ بالله من ذلک چې دغه درجې یو څوک یو مولا ته ورکوي مولا ته نو هغه باره کې به مونږ خبرې نه کوو رد به نه کوو مونږ ګوره دا خبرې چې کوو دا د امام ابو حنیفه رحمه الله رد نه دی دا دغسې بدعتیانو دروغجنو رد دی چې دا د امام صاحب نوم بدنامی او امام صاحب د داسې خلکو نه بیزار او لرې دی چې دا دروغ او ګوره د الله په کتاب او قرآن او حدیث کې څومره تحریف کوي دا ظالمان دا حدیث تاسو زه دې مسلمانو ورونو ته دې مقلدین ته وایم زه چا شرح هم منئ ترجمې لفظي وګورئ چې ادې چې کومه تشریح کړې ده ایا دا پکې موجود ده خو ظالمان دې محترم ورونو څه به ورسره وایي ګوره دا حدیث دی نبی علیه السلام فرمایي په دې مشکات کې نقل چې ان العبد اذا وضع في قبره بنده چې کله په قبر کې کیښودل شي وتول عنه اصحابه خپل ملګري دوستان خپلوان ته لاړ شي ملایکې ورته راشي ما كنت تقول في هذا الرجل يعني النبي عليه السلام بارك تسوي تسوي لي فاما المؤمن فيقول شي مؤمن يا غبو شي زكا ويوركم جل الله بندا ورسول لي خاچ منافق فراشي اغد بوكتني ويا واما المنافق والكافر منافق او كافر يا غور اغد تشراشي فيقال له ما كنت تقول في هذا الرجل دي بندا بارك تسوي النبي عليه السلام بارك بوكتني دي تسوي لي ابو شي لا ادري نبوي ما سيما كنت اقول ما يقول الناس فيقال له ايوه ما بعق خبرك ولا كم بچ خلقك ولا مقلد ومز مقلد ستوي مقلد ديتوي چ مولا ورته كم خبرك بس دا بماني پټسترگی بماني تقليد ستوي قبول قول غير بلا دليل اند چا خبره من البغير لدليلا مقلد نه پختنه وک چې امام صاحب دې شي کم دليل نه دي معلوم پدې کې څه دليل نه دي معلوم نو دا مقلدین دا منافقین مقلدینو تقلیدی که او پټو سترګو روانو عبدالله ابن عبیبه چې ورته سویلی هغه به منل خپل تحقیق پکې نو چې تحقیق وکړي دی خبره کې نظر استعمال کی فیقال له دې ته به وویل شي چې لا دریتا ولا تلیتا نه دې خپله په دې مسلو کې څوکو عقل استعمال کا پدی معنی عقل معنی پس باندې استعمال کا سوچ و فکر دی اونکو یعنی لا دری تخپلا پوها او نظر عقلی استدلال دی مونکو ولا تلیتا او ندی قرآن و حدیث ولستو دا دو کارونه دی اونکو زکه انسان چې کله حق طرف ته رسیږي عقل به مستر استعمال ہے الله قرآن کې بار بار وایي چې تاسو عقل استعمال کی شعور استعمال کی نبی علیہ السلام چې کله نبوت نه دی ورکړل شوی بت پرستی به چې مکه کې خلکو کوله نو هغه ورته ویلي څنګه تاسو د عبادت کوو یو بل کس هغه به ورته ویلي چې دا بت په خپلو لاسو تاسو جوړ کړئ او دوی ته بیا سجدې لګوئ ها غوا دا ګډه بېزته الله پیدا کړي او تاسو بیا د نورو خلکو په نوم باندې ذبح کوئ ابراهیم علیه السلام ماشوم دی ګوره بوتان یې مات کړو او بیا خلکو ورته ویلي دا چا مات کوئ دا د غټ بت مات کړي ته عقل وایي عقل استعمالول نو الله سبحانه وتعالی مونږ ته وایي چې نه دې عقل استعمال کړه په دې باندې سوچ او فکر وکړي او نه دې قرآن او حدیث مطالعه وکړه ولا تلیته ګوره دلته خپله د بره ابن حازب په حدیث کې دا خبره شته دی وایي مؤمن ته چې وایي چې تا د نبي علیه السلام باره کې وایي چې دا نبي دی او دا دا دی او دا دې کوم ځای نه زده کړه وایي قرأت کتاب الله د الله کتاب مې لوستلی او قرآن او حدیث مې لوستلی و کتاب الله اطلاق په قرآن او حدیث کېږي یعنی مقلد به رانیسي او دغه به په سوکان او په لغتو باندې وهي چې پټې سترګې ته روانې
پټ استر رواني محترم ورونو دغه حدیث نه دوی استدلال د ډیر وجوهات او د وجنه دا سینه دی ګوره دلته مثال بو اخلو زه دا مومنو د چې دی آیت نه د دې حدیث نه تقلید زبال شو ولته خو چې لا دریته ولا تلیته د دې بدتی په قول باندې چې ته نه مجتهد وي او نه مقلد وي نو مقلد د چا تاسو خو چې وای چې صرف څلور دلته خو د هر چا تقلید خبره بیا شوله ستاسو دا خبره باطله شوه چې تقلید د څلور امامانو ښه بلته دا خبره ځکه هم باطله ده ما مخکې وضاحت وکړو چې دلته خپله د منافق چې دی او کافر تقلید کړی دی او په تقلید ما رد دی منافق څه وایي ها ها لا ادري نه پوهېږم لا ادري څه وکړمه كنت تقول ما بها خبره كوله كما بجي خلقه كوله لا ادري وزنه بويه ما خلقه بيس خبره كوله دغه تقليد رد شو ام مقلد ام ديته موي لك دوي مولا دغه كتابه تلويحه مسلمه سبوت دا خبره كري شو اما المقلد مقلد شي فمسند هو قول المجتهد ده مقلد قول شي مجتهد شي خبره كري غبا مني دغه بالتقليد تاسو باندې رد ظالمانو تقلید رد دی په تاسو باندې نو محترم ورونو ګوره دا مقلدین وایي بیا په عقیده کې وایي تقلید نه کیږي څه کې نه کیږي تقلید نو ګوره دلته د عقیدې باره کې پوښتنه ده عقیده ده چې د نبی علیه السلام باره کې تاسو ویلي فروعاتو پوښتنه نه ده نو مقلد دلته به ته جواب وکړې مقلدین وایي که نه چې په فروعاتو کې تقلید کیږي په عقیده کې نه کیږي نو په قبر کې سوال چې دی عقیده باره کې دی الله باره کې دی څه سوچو کوم عقیده دی وه اسلام بارکی او نبی علیہ السلام بارکی نو دلته خدا عقیده سوال لے او تاسو وی چې په عقیده کې خپل عمل کوي چې په عقیده کې تقلید نه کیږي نو دلته خو ستاسو د قول تناقض ثابت شي او طرف نه وی چې په عقیده کې تقلید نه کیږي او دلته وی دا کس نه پوښتنه ځکه کیږي چې یا به مجتهد یا به مقلد نو معلوم شو چې دا ستاسو دجل دی دا دروغ دی قران او حدیث کې تقلید نشته دی تقلید گمراهی ده تقلید دروغ دی تقلید قران او حدیث نه منل دي محترم ورونو دې د خاطره دغه دجالانو ځان خبر کړي دوی دروغ او تحریفات ځان خبر کړي.